دی وخت کې همغا د زیا شام سه ملمانی وی اسلام آباد کې نس خو دا اغي رور والد سه دا خوې سرګن کچی شیر دو وایا مزبا شروع د دې شیر نو کوم چې یو دلیل متل مثال درې واړه یو دی یو دلیل متل مثال درې واړه یو دی بل حکمت هنر کمال درې واړه یو دی تسلی چې په د خو ګزړونو کیږي ملاقات دیدن مثال درې واړه یو دی او چې تیری کی سمره وخت په انتظار کې یو هفته میاش پورا کال درې واړه او چې زمير پکې خوشحال د سړی نه وي پوخ بلډینګ تمبو چوپال درې وړي او د موقي سره مستری محمد امینا ستا شیرونه تور ډال درې وړي ماشاءالله او موسم دا سې دي چې د سپرلی موسم دی نو د سپرلی باندې یو شیر وې ما چې سپرلی جولای خورکړه بیا راټوکوي ګلونه پرلی جولای خورکړه بیا را ټکوي ګلونه او خزان په برند سترګو ګوري او دی جوی ګلونه خو په دې بهار دی الله وار د خزان نه راولي نو وس پرلی دی نو سترګي غړوي ګلونه او بورا لخای په ګلشن کې چکړی سیل د ګلو بورا لخای په ګلشن کې چکړی سیل د ګلو خو ګنګټ له نه خاږي هرګز چې بو یوي ګلونه پرلی جولای خورکړه بیا راټو کوي ګلونه او شته دې مستری محمد امین په مازو غړای کې په تخیل کې د غزل له جوړوي ګلونه اوس پرلی جوړه خورکړه بیا راټو کوي ګلونه